دا مهربانه خدای په سپیټیل نماډ بریټ تلویزیون درنو او کਦਰملو کتون کو سلام علیکم او وخت مو په خیر زه بریالای ساحلی مو تاسې بدلون خبرونه ګورم افغانستان ته د قطر د زنګړی استاذي سفر او دلته د اسلامي امارات ل چروا کو سره لیدل دوی په سیاسي اقتصادي او امنیتی مسایلو باندې خبري کړی دي په ننني خبرونه کې غواړو چې د قطر د زنګړی استاذي سفر کابل ته څومره ارزښت لري او څومره به وکول شي هغه هوا دونه چی اوس هم لا اسلامي امارت سره ستونزې یا مشکلات لري داغه په حواری کې مرسته او کومک وکړي پننني خبرونه کې په بحث کوپه د بحث لپاره مه هم بلنه ورکړي قدرونه ململو تا د سیاسي چارو شونون کې حبیب الله امرخیل جانبدار او ترڅنګ هم د سیاسي چارو کارپو اسد الله عتلته تاسو ورته ډېره عزت ښه غلاس وی جنب جانبدار سفیر خپرونه غړم له تاسو پیل کړم که په سر کې افغانستان ته د خطر د ځنګړي اساسي دغه سفر تاسو څنګه ارزوي څومره ارزښمن ده او عزویلای مين شهیت فون رژیم بسم الله الرحمن الرحیم ساحل سپتا ستاسو سپتا درنو کوته سلامونه او درناوي علیکم سلام څنګه چې تاسو پیګي د خطر هیواد د افغانستان دی مسائل خصوصا سیاسي مسائل او د افغانستان او د نیټو غړي هوادو ترمنس د حل لپاره د مشتلاتو د حل لپاره دي ډیر طاريخي نورلو بوي لای یعنی د دي دوه توافقنامه د غړي هواد په حدسو او په منځګري ټوب باندې لاس تر اغله یا توافقنامه امضاء شو چې دا بری د افغانستان لپاره ډیر لوی بریالي ټوب د یو نامندره تاګ یعنی د خطر راستواز کرچ افغانستان تر ازي د د منګ د لپاره هميشه د خو پیغامونو او د افغانستان د پرستيج د لپاره هم د حسین نظر معنی ولري ذکر سي د خطر هيواد د روزني د او پل او د ارتباطي او سري مفهوم هم افاده کوي خطر هيواد ته ستاسو معلومه ده چې په اقتصادي لحاظ باندې په عربي ژوادونه کې د پیوړی ژواد او د دوی سره نه عايچده پنځه اټ یا سره نه لرره یعنی یو مور ژواد نو نن افغانستان ته د قطر سره دوستی هم اقتصادي لاس هم امنیت او سیاسي لاس باندې ډیر خاص اهمیت ورده حکومت د باور فضا چې د مونږو د قطر سره ترمن وجود لري هغه مونږ د تحصي چې مونږه د اړیکو لري هم پراخه کو دی دی پر او د دوی مکلفیت هم ایجادګیزه کچ افغانانو د قطر د پرستیژ په ورولې کې هم خپل نقش لوبولای شي دغه توافقنامه تل سره سیده نو په ډیپلوماټیک ارسکه قطر خپل پرستیژ ډیر خپله وړیک او د منګو د دوی هڅه مشترکانه یو خنټیجه ته پای ته ورسی پخپل قطر د اسلامي مراد او د امریکا ترمن څومره یو خه منځګړی پات شو است تسلمزه زه په دې باور مې چې کله قطر خمنزګړی توپ نه وای نو ممکنه چې دا د دوه توفقنامه به سره خامشه مونږ او تاسو لازمي غړنل غنو هغه سبا 90% یعنې اهمیت پام دی چې د اسلامي امارات اغه نظرات او د موږ د ملت وختني هغه قطر د قطر هواد بيجندلي او دی هرو مارسلو دی هلد لپاره د اوانانو سایکولوجی لري او څرګنده ميزبانې کړې ده موږس لیکن زیاته برخه د اخلاقی مکلفیتونه دوی تور ګرځي کبه واخ په بغ بغيږي مېرباني مثلا کوم مسولیتونه اغه دا چې قطر هواد چون اقتصادي لاسباندی دی پهنګون لوی ظرفیت لري او رحم واست الحمدلله دا د ري کال عدالت سوله تامین سوي ده یو باور موجوده او د پنګوالو د پاره یو تزمين موجوده نو بینان دوی باید په افغانستان کې ډيره پنګونه کړي وي او مونګه یو بڑا هیوج بل مسل یعنی مونګه وسایل او منابع د شته چې مونګه خيميوي د دوی لپاره د احمد ورګز د رئیس د مونګه د مادنیت او خوستر قیمتي تيږي سي دي فلکه لاجوار د یاقوت زمرد بیروچ او نورې ځینتي ډبره چې په تعمیراتو کې ورنکار خسته کېږي دا په پا پریمونه پایمونه مونږه کولای شو چې د قطر یوته صادرک په ديار کې دوی باید پانګونه کړي وای چې سړوخونو په جوړولو کې څومره افغاناني وزارتۍ هواد د آمد قطر دی پانګوالو د پاره یا د تاجرانو لپاره صوداگررو لپاره په ګټه و او هم من ګټه یعنی دغه یو یو متقابل منفعت متره د موږ دونه وی چې دوی د بلا ایواز مرستي زیات کی بلا ایواز مرستنه بنسټیزه پنګون دي وکي چې دوی منفعتونه پکې او په افغانستان کې رښتوره ف تامین سي په دغه ارسو کې یو سوال تر راج کیږي چې باید اسلامي امارات ډیپلوماټان کوشش <imitra> وکي دغه پختنې د افغانستان د ملت لا دراسنه د دوی په مخ کې کید چې د متوقعات دادي چې تاسو د دغه باور له فزانه د دغه امنیت نه د دغه ثبات نه او دغه تنظیمات سه اسلامي اماراتي کولي شي سوداګرو تور کی نو دونه بعد د غټه پورته کی د هم دي قطر په مفاد او هم دي افغانانو په ګټه ډیره زياته موندې تر تر هغه زماته سپتاست تر ازما له افغانستان سره په سیاسي او اقتصادي برخه کې د قطر همکاري څومره اړینه موجوده او بل دا چې په دغه برخه کې څومره خپل مسولیت دوی یاد کړ بسم الله الرحمن الرحیم سهلسم درم تاسو ته تا جناب در صاحب اته سم کاران او ته ټول د دن کو ردن کو حوادوال ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته علیکم السلام خو اول خو به د قطر هواد نه د افغانستان خلک منندوی وسيګا منندوی دي څه که قطر هواد ډیر خمنزګړي توپ کړه خکوربه توپ کړه د افغانستان او د غربي نړۍ ترمنځ د پاليسي کړه کښ د حل لپاره ډیر هڅه کول وته وکړي قطر څخه یو اقتصادي هواد په عربي عربي هوادونو کې ډیر پیوړی هواد دی اگر شارازي وړه نو په اقتصاد کې ډیر پیوړی دی هغه غربي نړۍ کې مغنه محبوبیت لري لکه څنګه چې په اسلامي هوادونو کې محبوبیت لري وسن د افغانستان د خلکو په ذهنونو کې ډیر محبوب دی د اسلامي امارات دراتګ لپاره ډیر خیاثه خړې نو دا غو د اقتصادي رول ډیر اړین دی د افغانستان وسنې شرایطو کې ځکه افغانستان افغانستان کو وسنه اسلامي نظام <تصفح> <تصفح> نو اسلامي نظام سي جواز سواده خامخه خا مراستو ته ارتياله لري هر ارخيزم راستو ته هغه په سیاسي د اگر کې واسي د اقتصادي د اگر کې واسي د ټولنني زو اخلاقي ټولې دګارونو کې واسي نو قطر نه د افغانستان د خلکو د هله کې د لاسي اقتصادي برخه کې لکه څنګه چې جانبدار شوی <تصفح> دی ډېرې زیر بنای مصاله داسه پروژه تطبیق کې کی عملی کې چې د خلک نورم حساس دي د کم احسانات څخه ډې دي نورم دغه احساناتو لړۍ ورزيته کې د افغانستان خلکو باندې مهرباني وکي ځکه د افغانستان خلک به وزله خلک دي د افغانستان خلک یعنی د څلور نیمو لسیزو کې زپلسوي خلک دي افغانستان خلکو باندې چا ترحم نه دای کړه افغانستان خلک د ټوله هیوادونو ترحم او شفقت کې اړیکو تړټیا لري نو په دې برخه کې قتر در ډیر د مسولیت تر راج کیږي تر څو اقتصادي برخه کې د افغانان خلکو لاسونه سي د دیني دی نظام سره راسته وي تر څو د خلک د ولسن نور او په سياسي سار... د اگر کې عتل سي په سياسي برخه کې څومره آ... مسله مثلا... په کم... سياسي برخه کې لکه څنګه چې دیو کم فعالیتونه کړی آ... دغه وانه مسترګ نه پټي سياسي برخه کې کی... یعنی قطر ډیر خيړي کې د اسلامي مرسل الدوله نه یعنی په پلاسګونو واره د اسلامي امارات مشران التللي دغه مشران دل تراغلي په ډیرو د مسایلو کې توافقات سویدي مثال په لاسلیکونه سویدي بیا په قطر کې د افغانستان د اسلامي امارات یعنی یعنی سیاسي دفتر اغلت فعالیتونه د د دا د سیاسي اغاده چې مراسته د سيال د کړه د پنمند نمایندګي په تو غالت فعالیت لري تر سو د نور نړې سره د یو تړو نو د په یوان ذریعہ و پتل سپ ساس په نظر بندین په اقتصادي برخه کې خپته صورتي شهر وکړه په سیاسي دګر کې ګورول په قطر کې ناس درې نه ناس تر سره شوې دي لمړی ناس ته چې تر سره شو د اسلامي امارت هڅه او از تاسې ته د ګډون بلنه نور ورکړه شوې دوی مناسه چې تر سره شو حروي او د اسلامي مرتاستاز او بلای خوب د اسلامي اماراتاستاز ورنغي درې مناست چې زبيح الله مجاهد پاستاز پا تو بل د تر سره شو اوس تاسو لر نظر په خپل د رسميت په جندلو موضوع چې ډیره مهمه موضوع ده په دې برخه کې به خپل قطر په دې وټونه کې چې امریکا قاني کې او بل اخر دغه د رسمیت پیښندلو دا واټن چې د د ستونزې شته دا هلکړی شي بالکل ساهل سم محترم کوم چې دا د اوله ناستې ته لار وسو اوله ناسته, ناسته کې اسلامي مراته ونه بللسه کداسي د نور نړی او صفه شار موجود و نو په دې خاطر هغه يره موجوده واس افغانستان اسلامي مراته مې اندال ته لار سي د حقائق سره ګند کې کداسي نړی هغه کمڅه چې غواړي هغه بارا کسته یعنی برداشت همداسه دوا مې ناسه کې چې غډونه وکړي اسلامي امارات بیا پدري مې ناسه کې یعنی پ راز کې و اسلامي امارات مشرتابه یعنی استاد د دې هغه میګناست بسته یعنی رهبری په توګه لړ شرکته و چې څومره حقیقت نړی ته وران دکړه <applause> نو که اصلي نقطه ته تا تاسو د سوال جواب تراسو نو ما مخکې وایې چې قطر لکه څنګه چې دین اسلامي هوادونو سره خي اړیکه لري امدا آم سه قطر سره د غربي نړی کې نورو سیمایزو نړیوالو هوادونو کې خپل محبوبيات لري دا کولایسه اسلامی امارت ته خلق قانیکړی دا نړی نړی سکھم هیوا د نه د دې ته قانیکړی چې اسلامی امارت پر رسمیت پیژني اسلامی امارت پر رسمیت پیژاندل او کی راوړان دي سي دا قطن په دی دې کې ډېر خویرول درلود نه دل سي ځکه هغه په نور نړی کې محبوبیت لري افغانستان د خلکو افغانستان نظام په هغه کې محبوبیت لري نو ډیر خورو لوبه ولایسي او دا دا کا دا دا دار ول ولوبې ان شاء الله اسلامي مراد به ډیر خپل هدف در نږدې سي ډیر زیات عمر نبی تراګرزم ځانګړت سب د قطر ځنګړی استازي د یوې سیاسي اجماع د جوړیدو خبره کړې ده اصل نظر لږه اجمان د دوی هدف څه کېدل شي <تصفح> خاډ افغانستان پر باندې خو دوه برخو کې داسي ته جماعت را موږ سهווי دي په تیر کې هم چې وب به ملي ساته باندې جماعت موجوده او سی او یو په ملي ساته باندې نو دا به تفکیک سي دي ملي او ملي جماعت عبارت ده دوا برخه بله ک په نړیوال سټیج کې خطر وکولای شي چې د افغانستان د حکومت د ډیپلوماسۍ د همغږۍ سبب وګرځي دا مونږ ته موافقه کوي او قطر ته به هم یو پرستیژ وي چې په وروست کې به د افغانانستان حکومت د رسميت پیژندنه آسان شي دا یو نیکی اقدام به وي او د هڅونه په کار ده او دا رول ډیلو بول شي ځکه چې هم د اسلامي همکارۍ کانفرنس کې قطر رول لري چې عربي متمول هیوادونه وهڅي ام دې رسمیت پیژندنې ته هم د اقتصاد په برخه کې چې د سرمایه‌ګوزاري او پوانګو نوکي یعنی کدا چې یو یې جمهور راضي په غوړه صورت کې په کله کې د زیالاخه او ادوته د منګه حکومت نور بیا مشروعیت لري او دا اړيکه به د دی فاکټو له ادنې د جوریا بشپړ رسمیت پیژندنې ته ورسیږي دا یو مسأله بلول کې دوته منزور دا یې چې داخلی سیاسي جمع موجود را من سیاسي په غو کار کوي زه فکر کوم چې هغه ډیره جدي خبره ځکه نه ده چې اوس الحمدلله په ولسان کې سولہ وجود لري با تقوا اشخاص حکومت ی ali کابینه غریدي او دا ټول وړاندان سر ده په خدماتو پر ځکولو کې د تقوا مسله ډیره جدي ده یو څړی کوم متخصص وي ولې تقوا ونلري دغه zarar ډیر د لګټ نه نه معلومړنه اصل باید د حکومتونو داوی چې هغه مدیران یا mm -hmm. رهبران د وزارتونو دا متقی اشخاص او دا زمينه اوس مساعده امارات اسلامي دوتہ کرپشن یا فساد پای ته ورساو یل د ترلګي صفر ترنج دي کړی همدغه سیدی اعتیاد په مسله کې همدغه سیدی امنيت په برخه کې د استري راس استر راوړنی استر لري او سم بالکل جنمدار سبب د دا... قطر زنګړي استادې د سیاسي اجماع ترڅنګ په دې باندې هم ټینګار کړی چې د اجمانه هدف دا د چرتہ امنیت او ټیکاو نور هم رامنځته شنور هم پیوړی شي په دغه برخه کې په امنیتی برخه کې په خپل د قطر رول او رزحت څومره ده امنیت او ټیکاو خوسته دوی ته باید د افاده و شي چې د افغانانو لپاره خو امنیت موجود لري او ثبات هم دوی که دغه دوا اصطلاحات کوم بل تعبیر لرینو مېرباني دی وکې مې غتې د تشریح کولو په پوس ا د ما باور باندې دوی په امنیت برخه کې د اطلاعاتو په تبادله کې نقش ولو بولې شي مثلا اوس د دوایش مسله یو نړیوال پرابلم ګرځل کیږي چې پرپټه کې ممکن نه وي چې د هوادونو دغه شاته ولاړ وي خب شریعت ظاهر ګوري په ظاهر هر هواد ته چې مراجعه شي د خطرګنی وختي چې تاسو دوه مس پدیدا خطر غنی خو راضی چې پدی باندې جمع او له اړیکات باندې د اطلاعاتو تبادله موجوده یعنی د اطلاعاتو تبادله پدی مرانه چې دوه تو وزنی وسو وهل وسو ټاکولو سي پدی ما فوم باندې چې دا ولې دا من سره غري الته ليله لڅد پوکوم سولیزه شکل باندې او پوکوم امنیت ته د بیروباندې دا کېدای شي چې مخنیوي واسي اسلامي امارات خپل برخه کې دوغمر کار کړي چې هیڅ کوم ولېس خاوره د مخالف او سازمانونو په اختیار کې نهسته بش په امنیت وجود لري بش په تسلط وجود لري په ټول ګمرکاتو کې شفافیت وجود لري هداقل هغه اسلامي امارات خپل ستروړل چې دوی خپل هم وای یو غټه لاسرولنه د امنیت ټینګښت وخ کانداس چ امنيت نوي دی بیا دي ټولني او دي زنګل سفرخه ز خپل دي انارکستانو یا دي نارشيزم دي نظر مخالف چې وې دي دولت اهميت د حکومت کم اهميت ورکی په دغه حال کې چې دا حکومت د چ نظم ساتي حتی په دغه پرمختل هوادو کې چې په اروپا کې څه دي دولت د ژوند تجربه لارم چې یو ورځ پولیس نه دا انسانان په یو د بل ملک ته نه وډه مغاځي و سر چورک د امریکا کې تاسو وګورئ یو خبر اوداند چې د بشر په تاریخ کې ترننه پوري دا سی و چې یو تعداد هغه افراد چې هغه اصول او قواعد نریهاتی د غوډه محار و د غوډه کنټرول لپاره ضرورت یو قهریه قوه موجوده ای. او دا قهریه قوه عبارت ده له پولیس نه له ورډونه له زندانونه له زولنونه له زنجیرونه او برچوب له توپکونه کدا شینی خدغه تاسو ولیدل دغه ته پدینیم قرن کې چې په ټاک څلاري وروږه جنگ سالاره رانو مسالته خو د خلکو ناموسونه خوندینو لارې خوندینه وي اوس ورسنی مش په بل هر ولادت چې یاري سیمه ته ځي مسؤلیت وجود لري نو به نن سلل هر خبره اول مهمه ده امنیت له هر خبرنه لومړی ته باید تولري ځکه چې په امنیت کې د انسانانو ګټه او شرافت مسؤلیت پیدا کوي ز دا ډیره مهمه خبره ده اساسي وظیفه امارات اسلامي انجام کړي ده موس په قطر یا زی علاقه هوادو پورې اړه لري چې با دي ګامونه دوی وخت دي د ته دی پونګونې لپاره زمينه مسایید سي ته دي بشري حقوقو په ارتباط باندي دوی باید قديمرست اقدامات وکا بشري حقوقونه دي ته نه وي چې د راشي وي چې د فلاني هنرمند کنسرت ته ولې اجازه نهسته بشري حق دي ته وي چې اطفال په ولرې پرتا ول سوالي کې سیهي وبلري کنه څه خدمات ورته رسېږي کنه کاري فرصتونه از واه فرصتونه ورته ستکه نسته دا نه بيته نه د سدهجه دا نه لري سره وبدري ده په دې کې د دوه ریوال چې د بشردي حکومت یو داکي مرهباني دی او په شکا ده مديسي او د قطر هيواد چې د اسلامي همکارۍ د سازمان یو فعال غړی هم ده دوی د مرهباني <سؤال> وکي د افغانانو سره د تجارت وکي من خیرات لچانه غوړ افغانستان ماشالله <سؤال> یو بډای یو غنی هيواد ده د زیر مول له اجازه د موقعیت له اجازه بلکنه او د افراجی قوت له اجازه یعنی دا دري عناصر چې افغانستان لري موږ پنګون ته ځمینه هم برابرونه ځمینه ما ساده د دوی باید پنګونه وکي په دې کې د سولې او د امنیت او غوښته تشويشونه چې پکېږي په توو ته توګه تبلیغي چې ګویا د افغانستان خاورینه یو بیلقوه یا یو بیل ظرفیت دی خطر وجود لري پدل نو که دوی پنګونه وکي د دې د ډیپلوماټیک زور ولري هغه ته شو شاد بم خپل ارافسي دابونان او سایکولوژي دا ډول ده دوی ته باید تشويقي میتودونه کار وخصيسي له افغان سره ځان مواجه کولو که هیڅو ګټنه سکونه ډیره زیاته موننه عتل صاحب پرختیا هم اوس پتیره دري کولونو که پټول هيواد کې بش پر امنيت چينه خوب يا حمله د قطر زنګړي استاد چې ویلي چې د سول او ټیکاو په برخه کې غواړي چې دلته همکاري وکړي یعنی په خپل د امنيه تي د سول نه مراد څه ده د قطر زنګړي استاد نو په حقیقت موږ لاړو افغانستان کې خوب په حقیقی ډول امنيت خوندي ده ترเม ترزي د ټول هواد واګه د اسلامي امارت په والکا کې دي هڅ څوک جرأت د یانې نامننسې کاول د تجاوز نه سې کاول اچاسه د اختلال او مثال د د یانې خیانات جرأت کړه غزه پر سوې ده په هیواد کې نو نه پیګه ما چې د خطر د دې مسایل نو به مطلب څه شي یا وا هغه ته برا کست د 10 حقایق وړاندې سوی د 10 معلومات به تر لاسه کړی چې افغانستان کې امنیت نسته نو په 10 سال کې د دلته حقیقت کې حقيقي انزور بل شاد افغانستان کې امنیت خواندي د ټول خلک په یو امن فضا کې ځوان کې ټولې چارې منځمه روانې دي نو په دې برخه کې قطر هواد بعد په دې باندې حقیقت باندې اول ځن پوک چې دلته سره روان دي چې کی نو په دې برخه کې د دې او دا کار دې په وړا زنا څومره سي د دې مطلب به چشي حقیقت که خو مست... ده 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 امنیت هم خواندي ده دوی د سياسي اجماع خبره کړي ده په دې باندې ټینګار کوي دا اجماع د دې لپاره غوړو چی تر سره شي یا رامست شي چې دلته امنیت او ټیکا او نور هم خشي دې ټکي ته اشاره کړي ده د سياسي اجماع نه باندې واغه مطلب یې کم کسان ته هیواد کې مثال خائنین تر سوی په دې واده کې د ولست په وړاندې ظلمونه تر سره کړي او تر سره کوي وسم د تخریب نه تون لري یا باغه کوم ذہنیت ورکړي چې موږ ته مشارکات راکړو راکول سي تر څو د نظام کې حق ولرو رهبری وکاندو په دا سال کې سي ولست د خلک نه قابلیت ولست د خلک امتحان کړي دي ولست ولست د دې ټول سيرا معلومه ده یعنی هغه که ظاهری سیستم دی کا باطنی هغه ټول ورته معلوم دی د خلکو امتحان ورخړا ک په دې معنی به د خپل وس نسې قبل ولایدا سجما نور خو داس یو نظام راوستا سوې چې پر راست کې سوچاس به سلیم مشران موجود دی یعنی تقوا او دیانات او په ټولو کې مثالونه لاري نظام چار خير روان دي که مطلب د دې راغړا خلک یې را غوښتل نسسته <باستنسي> عتل <متلاب> سی بوس دا د موضوع بیل دوس په سنې شرایطو کې مو څنګه کولای شو او څړول باید د قطر هواد نه په غټه پورته شی استفاده وشي ترڅو د افغانستان لپاره موثره غټور تماام شي <متلاب> دا سائل صاحب محترم افغانستان داس یو هواد ده داس یو تاریخی یعنی لغونه تاريخي او فرهنګي واد د دې کې ډېر يعني تعزیزر مې پرتي دي د اقتصادي واد د د هواد د هواد گاوند هوادونو او د دې هواد سياسي په صبحت په سیمه هوادونو امداس د نړی په هوادونو باندې د نړی د هوادونو په سياسي صبحت باندې قوي رول لري نو قطر هوا په دې برخه کې ډېر کار کاول دی مثال نه هلم د افغانستان د خلکو تری امداده چې اقتصادي برخه ګراسي اگر کا یعنی مستقيم مرست نه سي کاول راسي یا وسایل له تورڅو د افغانستان کې مزير مدي په شفافه دوله غږ کې راو بس تورڅو د هوا هوا دوال آرام سي امداسه نو رو برخو کې نو افغانستان یا یا زیر بناي هوا د خي طبيعي اغل لري زیر بناوي لري مادنون لري په دې برخې باد کارو کې اقتصادي برخو کې نقد مرسته و کې همداسه د ولوسونو د کاری برخو کې مرسته و کې نو رو سياسي برخو کې نړي تقينات ور کې سدلته يعني سباسته د امنيت تنگ د یا سپیشل سوچ نه نظام را مسته سوې چا حقوق <applause> تر پکولو اندنه دي نو په دې برخه کې نړی قایله کې ترسو <applause> نړی وړاندې اسلامی مرسته سره عمل و ډېر ازیا ته مرانه ځانیددار سی اوسکرا شو د ته چې بشري مرستو ته څومره ارتياده او په دې برخه کې له خطر هیواد نه څومره ته مکیدلی شي خو مشکل دې نه چې دې پختنې ته ځواب وو اوول باید دا وی چې د بشري مشکلاتو د حل یو یو مارکټي حل ده وی بن سټیز او دغه د بن سټیز حل نو د کراشو به مارکټي حل ته مثلا خلک مهاجرين راځي یا خلک بې ځایه خلکو کور دیننه د غوډ لپاره مارکټي تسهیلات دي لکه په خوابسې د خیمه و دي یو كيلو خورما په ودوت کې مرستي کې دي نه هغه د هلار نه ده نه هلار دو ده چې دوی له موږ سره تجارت وکړي بل موږ له دوی نه مرستي وړیا مرستي د خدای پوجات نه غوړ دوی ته وایي چې موږ په تواسي مسلمانان موږ په دینی اشتراک کتلرو کلتوري اشتراک کتلرو سیمایي ګټی لرو د اسلامي همکارۍ د کانفرنس مشتراک غړياسو عوامدا غسیب دي نه لري کې مشتراک ګټی لرو وسن د عربي هوادوت او خصوصا په ځنګړی توګه د خطر هوادته دا لازمه ده په ګټه ایده امی سیاسی حیثیت لپاره او امی اقتصادي لپاره یعنی تاسو په یی چې ډیپلوماسي د سیاسی مازلاتو او مشکلاتو نرم او رحمین حل لپاره وسیله ده او په دغه برخه کې د خطر هوادخه نقش لو بولسی دوی د کوشش وکي چې هم خپل د ترډيره سره پنګونه وکي و هم نور هغه هواډونه چې دوی سره زیاته علاقه اړيکل لري پا هغ یا هغه شرکتونه چې خپل دقتري پنګوالو په اختیار کړي حکومت د کوشش وکړي د قطر چې خپل هغه پنګوال واسې یا هغه ته مراجعه وکړي چې ترڅو په افغانستان کې دوی سرمایه‌ګزاري وکړي اولدين د خپل شان څه مونږ دلته لرلی لرويته <سؤال> ا هغه دوی ګټ پورته ما مکه تاسو سره ځکه چې دوی ډیر د دو لوکس ژوند غلري زرفيات امکانات لري هغه حکیمتي اشجار هغه د احجار هغه دوی ته مونږ فراهم کولای شو او په دې ځکه چې دوی د زر앗 په برخه کې د انرژي په برخه کې د بریښنا په برخه کې د ترانزیت او ترانسپورت په برخه کې ډیر ځمینه موجوده مساید ده چې پنګونه وکړي او هوايت تر لاسه کړي منګتهم په دې کې ګټه ده دوی ته دغه مسله باید امارات اسلامي ډیپلوماټان باید د قطریا نو سره مطرح کړي چې موږ او تاسو تر دغه هدف لري چې را رسیدلی تاسو مانګم منندوی چې تاسو حالت دي د دوه هیته توافقنوي لپاره زمينه مسايده کړئ تاسو په کې پر استیجو ګټ په نړی په سات باندې دی مشهور شوی حیثیت موږ افغانانو هم سولې تر واسکړه او د امریکای د زیاتو تلفات مخنیوای مو په دی وتو کې خومرکیم ګټه کړي دا یو ګټه خو دا ده چې هغه د دوی تلفاتم او منابعم زایې کیږي می نن دا خو دې د ملت مفاده په دي چې دا سقط هغه هوا د چالت د هوادونو سفارتونو او ډیپلوماټان د افغانستان لپاره کار کوي اوس په خپل ذاتوم رخی او پل کیدلی شي چې هغه هوادونو چې د امریکا په ګډون البته چې له افغانستان سره په مخالفت کې قرار لري اوس هم سره اړیکې په هغه شکل نه دی چې باید وي د هغه هوادوونو سره د اړیکو رغولو په برخه کې څومره خپله یو پله حیثیت داسې ډېر اساسي پخته نه دی وکړ چې دا یو خه فرصت ده چې ډاکسر او هوادو سفارتخاني او استادزي په دوحه کې حضور لري د افغانستان مسالو په ارتباط باندې د خپل دندې لږه مختبیي نو دا به قطر لپاره یو خه چانس ده یو خه فرصت ده چې دغه تفاهم ته دوی ترلاسه وکي او دا تفاهم رامن سسي لې وی خونه د فشارونه چې د منګ پولیس باندې بخپزياتی دود دي مثال بنډي زوندي د پیسو انجماد یا کانګلیدلي د دې د دې د اخلاص دود لپاره د سرمایې گزارې لپاره او اسلامي امارات سره د اړوکو د ټوب په جعد کې خیر ده په لوري ګام کړي د غاړې کې د فاکټو په حد کې تامین سي داغه سفارت خاني چې د نورو هوادو بخاوي دا دی پراني استلسی چې دوی سفیر نور عليګي شاجدا فرډرا عليګي چې شاجدا فرډرا عليګي د اقل په کنسولي امورو کېده خپل اپراتور عليګي چې مونږ کولی شو ته د کارنرو صادره کوي ته مونږ کولی شو ته قیمتي ډبرې ورته صادري کوي مونږ کولی شو چې افغانستان خوګي لذیذ میوه دوتہ صادری کو دي مونږ سبزیجات او پدې برخو کې که دوی سرمایه‌ګواری وکړي دوی به خمن ګټه ترلاسه راوړي او دا زمينه مونږ لرو بل خبره ده چې مونږ د موقعه تل حاضر دیو د احلیز د کوریدور حیثیت دی دوی کولای شي د افغانستان په افغانستان کې د فابریکو او د مؤسساتو او د پرنګونې لټريقه آسیای آسی میانه تم بلاره پرانیزي د هغې زمونږه به هم چې د دې طریقنه کانالیزاسی یا تنظیم شي اندې چې د ایران سره د موږ په لومند سره پاکستان د چین سره خصوصا یعنی افغانستان دي دي جو اکونومیک لهالزه یو داسي موقعت لري چې دا بانګوال باید تتوجوکي منفعت تجری خپل منفعت خو لیکن کناحت پاتور کړس کمپاین وسی د اسلامي امارات ډیپلوماټان چې االت حضور لري لاندې حضور نه باید عزمي ګټه پورته کړي دوی باید دومره بوخت وي چې لحظه هم به کارنې د ملاقاتونو په استدلالونو او په اقناعي کار باندې واد لږه نړی سره د تلاشونو صورت ول شي او نسټر صوبوري چې د افغانستان کې اقتصادي رفاه تضمین شي ترزیته مرنه عتل سه پرختیا هم اوس اسلامي مراد په داس شرایطو کې څه په کار دی قطر ډیر مهمه وه دا کاغله اقتصادي په لویه کې له سیاسي په لویه او دا کله د دې په لویه چې لنور او هیوادونو سره هم د یو پلی اړتبات یو خو وسیله کې د لږشي دوی توس په کار د چنګتر نه غټه وخل ترسو له هوا دونو سره غا یو څناڅه مشکلات چې دغه هم ژر حل شي نو ډیر خفرسات د همدوس دې فرصت ناځمي غټه پورته سي نو اسلامي مرته په کار داسې دغه لاس لاس تراغه له فرصت لاس ورنکې دا چې قطر خپل رازي دی هوا ته هوا سره خواخو ګیلري او په ټولو معنا ولاړ د اسلامي مرستره نو اسلامي امارات په ښار د نهړي د دواصل د پاره د قطر ریس استفاده وکي لک جنابدار سئو سوال چې قطر کې د ټولو هوا دونو هغه د ډیپلوماټان موجود دي سفارتونه موجود دي الته کار کې به د اسلامي امارات الته سیاسي دفتر دی نو سیاسي دفتر بعد شپه ورځ د دې پر لاټه کوي چې څه د هیوادونو سره څنګه تعاملات تر سره کی څنګه قینات <تصفح> ورکي اسلامي او نور نړي هیوادونو ته تر څو افغانستان یعنی چې کم عملیات راغله کم سپورات راغله هغه د هر کی او براوند د سينور د افغانستان خلکو رحم وکي نړي د افغانستان خلکو یو چابانه تجاوز نه دا کړس هلته دومره ظلمونه واستي د افغانستان خلکو باندې ډیر ظلم وسه یعنی په دې څول سيزو کې دومره جفا سویله کار چیرته یعنی پيز قانون کی روانو دا واستره جفا وو اوس د نړینه د افغانستان د خلکو د حق آزاد چې هغه کم حقوق در په خولاندې کې هغه حقوق وار کید افغانستان د خلکو افغانستان کې صوبات راغله افغانستان اسلامي امارات پر رسمي تو پیځنی تر سو د خلک لګه د آرام سا واخلی دا کاغذ نه بیا یعنی موزهره یعنی منفوره مهلکه سرګندونه کی یا د ساس ګوري د هواد کې د یو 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 یعنی لانجه خاطره د هواد مسله بیا دا یو بل جفادت د افغانستان د خلکو پر وړاندې کیږي نو اسلامي اماراتان په کار د څه په دیات چې کار وکي خطر تم په کار د څه زړه و خوګي نړی تم په کار د څه د افغانستان په خلکو نور زلو خو دي اطل سيب اسلامی نړی ته قرار شو تقریبا وو 50 افغانستان په ګډون وو 50 اسلامي هيوادونه دي په دغه برخه کې د قطر مسؤلیت سره جوړيږي یو کفرین نړی د چاغه خو به د یو سرنڅ ستونزې لري لای اسلامي هيوادونه سره په خپل اسلامي نړی د په دې برخه کې مسؤلیت څه ده ترڅو هداقل د هيوادونه چې تر اوسه پورې افغانستان سره اسلامي امارت سره رسمی تعامل دوی نه لري در رسمیت پیژندلو موضوع پاتیدا په دغه برخه کې څو مسولیت لري قطر نو اسلامي امارات انديان اسلامي نه نه په ټوله کې سخت اغیله ده په دغه په داسې سختو شرایطو کې چې د اسلام په ارزښتونو باندې د مسلمانانو په وړاندې تجاوزونه کېږي تجاوز سوې ده اسلام اسلامي نه د خوب په درانه خوب واده داس احساس نه د سرګند خلس د منګ د وجود او غړ د زوريګي ظلم پی کېږي تیرای پی کېږي لکهوس غزا کې کمالات روان د اسلامي نړۍ بیان پر وړاندې انداکترینه مسولیت نه ده ادا کړ چې هغه پرته کې سورونه ظلم روان ده هغه ظلم خو حد و حدود لري په افغانستان کې هغه د ظلمونه اوس اسلامي نړۍ غلو اسلامي نړۍ بعد د ټولو ناول د اسلامي امارات رسميت پېزندله کې وړاند دی وای د ټولو ګيله د اسلامي نړۍ نه نا د نو قطر د په کار د اسلامي نړۍ ته یو قینات ور کې اگر چې اسلامي نړۍ فشوري داول دا کار کوي خفيږي په دیوانه س حقائق سي دي خو بیا د خپل بطله منفعتونو په خاطر د نفساني خوښیاتو په بنا باندې پهر سيسترګي پټې کړې دي بس دنیاي شنوښ کېښتې اصلي او خړوي هدف ير دي د مسلمانانو حقوق ير دي با. نو قطر د په کار د سيغودو توقينات وركي ترڅو نغه حقایق ويني حقایق سده درکې دا نړې تقينات وركي سده غ ظلمونو نه نهړې یعنی کوفرین اړې په مسلمانانو باندکي ترڅو نجات ترلاسه کې نړې یعنی کوفرین اړې د اوس متحد دا. په فند نړی په هرد یعنی په هر عمل <متحض> کې ټولو کې متحد ده چې د اسلامي هوادونو پر وړاندې تر سره کوي خو متأسفانه په پر پوڑاندې اسلامي نړیوال کانفرنس کې کوم وجود لري اسلامي هوادونو نړیوال کانفرنس ته اسلامي هوادونه د عربو هوادونو څنګه ته غیرتی هوادونه وایي په قام باندې غیرت لري هغه د غفلت په خو بده دي تیرای کی پیاو ځکه مسلمان باندې پبل <سؤال> ځکه <اكتفح> مسلمان باندې هغه د غفلت په خوب وېدا دا, غا... دا نو تقاضا د قطر هیواد نه نور په اسلامي خاخوګي وادونه داده دا سي نا اسلامي نړي تا يا يا خينات وار کي اسلامي نړي رامنه سجما کي په يوه خلې کي په يوه تاريخ سره د نړي د كفر د جبرونو په وړاندې ودرې ډېره ځيته مننه اتل سي کور ودا جناب دار سپه پرونه هم رور را ټولو کرا شو دي ته په قطر کې تر نه ست تر سره شي Mm -hmm. ده قطر په کورباتوف باندې څومره ارتیا ده په اختیه هم دغه کشالو د د وستونزو هتا د رسمیت په جندلو موضوع پاړه باندې چهلته یو بل ناس ته تر سره شي او دغه کومي ستونزي شي په دې باندې بحث وشي ترڅو د حل لارې ورته پیدا شي ګورو کومګه د دغه نواستو بهیرته ګورو بل اول خو د شکر زايده چې دا درې کاله موږ په دغه تبلیغاتي او تحلیلي کارونو کې اوس ماشا الله سره ورونلرو هغه سه شي چې موږ په شرو کې استدلال کاوه د ملیله متحد کارکونکو او د نورو محسساتو او غویبه خامخه در ګردي میزونه او ریډلي ترجمه کړی وي او خصوصا استخباراتوي صدا یو زیف د هوادونو د چې د اورګانون خصوصا د استخباراتي اورګانونو چې هغه دي آ... زیاره کوي هوادو تبلیغات اوری او هغه تحلیل تحلیلونه یي متعلقه دي دغه تحلیلونه پر بنسټ باندې دوی بیا دیو فقط په توګه خپل تو اسامی مو کې دا په نظر کې نيسي نو په بل اخره د مونږه تلاښونه نتیجه راوغه دا سي ارزم <ملا> داود چې د افغانانو سره د تشويخي میتود نه کار واخلی د تحديد او د تعزیراتونه منصرف سي بلخره ملل المتحد په دریم غونډه کې د موراتي اسلامي غوختنې د ملت د منګر د ملت غوختنې دا یوه <ملا> منلې او دوی له اغه لمرني غونډه نووس عبرت او اخیس چې هغه ناکامه و دویم هم چې د موراتي اسلامي اساس او ته دغه ډیپلوماټیک پروتوکول مطابق mm -hmm. رویه نه کوله نو هغه کیس غډونونه کوي د استاد ولې په دریمه کې دوی دغه شرایط ومنل هيله داده دا چې په څلورمه یا په تر ټولو کې مجلس کې دوی نور هم د ملل المتوخپل د رویه پیوړې کوي او د افغانانو غوښتنې د افغانانو طرحه او نظریات ته چناوه کوي دوی ته یو حکومت موجود ده یو مسرهت mm -hmm. قوت موجود ده دا که دوی غوښتي کې دوی کیني غوښتي په د جغرافيې کې نظم او امن او سول او امان تر اوسه لای اوس دوی باید د پریکټیکل پالیټکس لخوا نظر یادي عملی سیاست پر بنیاټ باندې د امارات اسلامي سره ډیل وکړي تعامل وکړي او دابه تسلیم کی یعنی یو عملا موجود یو قوت دوی نسیکه ولې په داسې چا باندې ټاکو کی چې هغه په افغانستان کې نړیوال لري او نه خبره څوک اوري صرف په شکل کې بلودي سره مشابه یا په لباس کې بلودي سره مشابه یا په انګریزي باندې لږ زړډیر پیږي خو هغه د حل لار نه ده دغه کارمندان د ملل متحد او د نورو هوادو استخباراتي اورګانونا باید د څه عینی حقایق دي دا سره مطالعه کا او کوشش دیو کې چې افغانستان سره اموغه د تشویق په میتود باندې را مختسي او دوی دوی خپل سفارتونه پرانیزي بیا کوم فرهنګي ملاحظات کوي لري هغه په تدریس سره کېدای شي د هاليم کونو د رضاتمونو ناتل سې په روسي پښتنې د د ټولو کښالو خندونو شغفاتي دي دلمن زړولو په برخه کې باید څه وشي ستاسو له نظر اسلامي امارات په کم مازال کېده همداسې مختلاط سي کمه پالیسی س د نړی پر وړاندې د یعنی مانزګړې پالیسی د دولت په خوخه دا هم د سپرمختک سره نړیم به دې توعدارکی س وړاندې سي دا باید منګ یاد ولر وسه نړی هیوادونه یا بل تاړتیا لري پاډی کو کی ای څه هیواد سدا یواز ځان باندې پرمختګ او د پرمختګ لور چوکوت نس رسیدل اغه لوړ هدف ته غوښ kjerې رسیدي ترسو په اقتصادي برخو کې راکړوار کوول لري په سیاسي برخو کې اډی کې ولري په ټولنیزو برخو کې مشتراکات ونری نو د اسلامي امارات لکه څنګه چې خپل ارزښتونه حفظ کړي دي د خپل ولسونه امنیت خوندې کړه د تمامیت ارزید هیواد خوندې په ټول هیواد کې غشړی قانون په لایده په لایکیږي هم د مختلاط سي ان شاء الله یو ورځ به د نړیم راوړان د کیږي دته مجبوري کیو نړی مجبور ا د دیتا خالد دغه بهانه د اساس په بنا باندې کوي ځان د خوغيخه کې یو رز به پیځني د ارته ډیره د ولس نورم حساسه هم د پرمختګونو سره ولس حساس کیږي د نظام په صبته کیږي یو پرمختلله مرکزی اسلامي نظام ول <سؤال> ته تقویہ کیږي ډیر زياته مننه تاسو ورنومنه لا چې پروانې ترغلی کوروډان درنو کټکل تاسو همونه کو تربیه هیڅ خارې